دا جیداد پاتې رې حساب کتاب پکېږي او باز خلکو شاملاتونه راگیر کړی دي الله د زری زری حساب پکېږي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای چا چې یو لیس مکه قبضه کړی د دې یو لیس په قدر بسو چند دې تر و مزمکه پوره خفیږي او دا بدد دې مرې نه توشوی دې بخفی شوی دې او پسمکه کې دن دای انجام دې پاتیرا لیکن شاملتون قبضه کی غرون نړی چې ځان له جیداد جوړ کی د شپیش په پی آبادیو کی چې قبضه راشي الله اکبر دلته خدا سره د دې قبضه غم دې خو هغه د جنت هغه پایدار جیداد دې د قبضه نه وځي دا غي غم د سره نشتا دلته پردې قبضه کې مشترکه سیس قبضه کې هغه شی چې ستا په قبضه کې الله پاک درکړلې وراثت کې هغه ستا د قبضې نه په دې سره وځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام تپوس کو پی اتدرون مل مسکین پی جنے دا مسکین سوک دے نو چې څنګه مونږ او تاسو مسکین هغه چاته وایو چې چا سره پیسې نه نو صحابو تپوس کو مل دینار له ولا درهم چې چا سره دینار او درهم نه پیسې وسره نه نو دا مسکین دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام و تو فرمائل مسکین دان دے او دس مسکین والے دے مسکین آغا انسان دے چھ دے با پا قیامت کی بے دیر زیاد نیک اعمال کڑی یو غٹ تیرے بے خیجولی حجون بے کڑی دا حج دیری تاجدون بے کڑی دا تاجدو دیرے تلاوتون بے کڑی علم بے کڑی تبلیغ بے کڑی جہاد بے کڑی حفظ بے کڑی تیر غٹ غٹ اعمال بے کڑی یو لوے ڈیرے بے خیجولی خلق بہت اپس کی چھو او خو دمرا نیک ہے دادی پلان کی دورا نیک ہے گٹ لی دی یو کس براشی بل براشی ماتے کنزل کڑی دی جی مالے پلک را کڑو جیزے پو دنیا کے بے واسو ما دے پختونو زین کیو ما زمانہ چلے دا مالے پڑک را کرو اللہ ورکت بدل خبر اپ ہوئی گے کن نو نیکے بو ورکی گی او التا خدا نشتا جتم والا پڑک ورکا والا ردہ غینا بل براشی والا ردہ غینا بل براشی شاملات قبضہ کرو زمان پکی سو بل بھئی زمان پکی والتی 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 دیرے بختم شی ننے کو دیرے دا بختم شی بیا با نور کسانم دعوے داری چی زمون حقونا خوب پاتی دی خنو نیکے خو ختم شوئے اس بدا سیو کچھ اس تاکم گناہونا دی تا میلس دا تلے وے تا چرگان جنگولو سپیدی جنگولو زبان زناو ناروا دے کڑیو اس تاکا گناہونا منظور دی پریخیو اس دا سی کچھ اس تاکا گناہ بدل ورکو ہاں تا ستا حق دے مالے پڑک را کڑو دے گناہ کڑو دا گناہ کڑو دا پردے حق دا پردے حق را کستان دا اخلا استان دا اخلا دا حقوق اللہ کی حقوق العباد ہوتی حقوق اللہ کی نا حقوق العباد ہوتی پردی حق نہ بے والی سب و سرد ورکولینا نو دا غد میلس گنا دا بد پسیو لکو دار چرگانو جنگول دا بد پسیو لکو زکا جستای حق والے استای حق والے استای حق والے تا دانا روا کرو دا جرم دے نو دی بس پکی گی او اگر سر با یو غد دیرے ہو خی جو خلق بلو اوخ دا خو بل سشیش دا نیکو پزے دوم را گناہ ہو نا دا خو دیر نیک سڑے ہو وی تش میدان کی بپاتی شی نیکے بختمی شی صرف گناہوں نے غٹ غرب و سر اولاڑی دا بدا پسی لکری شی چی دا تا کڑی دی دا دستا ملکیت کی وی دک کا کس دا مسکین دی خبر ہمیں کولا دعا پورے چی دعا لامونگو اختلی دی ہوں مونگ پہ انتظار ہو جو قبلی کی ولی نا او پردے حق دانی شکے زاری دا زارے دا پارا حصول دا دی چی ساروی بزان سر بوزے معشومان بزان سر بوزے او دا زرنا با توبہ ہو باسے او بوے چی اللہ کم مکڑی دی بس ماب او ور بے کے پردے حق پا توبے سر نہ ماب کی گی او ارکول سر ماب کی گی حرون رشید اتا زمانہ دا او دیر نیک دل بادشاہ دے دا حسنی بادشاہان خود آگا دا خادمان و دا خادمان و پیزار تم نرسی پنیکوالی کی حرون رشید بادشاہ چھ سون علماء بے زان سر حج دا پخبلا خرچہ بانے بوت کر
او که د خزی قصی د توکم د نیکوالی حیران بشی دا نه زبیدہ چې عربو ته سوکتلی نهر زبیدہ دار دغه هارون رشید بادشاہ بی بی دا نهر زبیدہ چې خزی دومره نیکوا خاون به سومره نیکو سومره جهادونه کړو سومره مدرسې جوړې کړو سومره جمعاتونه آباد کړو نیک دل بادشاہ دی قاضی ابو یوسف او اعلان کے دل تا دا پاکستان حکومت چھے پاکستان اندستان برطانی امریکہ دا ٹول یوز ہے کہ ایران توران دا دین غدہ مربع من ملک دے دا اغی چیف جسٹس دے قاضی ابو یوسف امام ابو یوسف چیف جسٹس دے غدہ عہدہ دا و اغی سارا قدر ہو الچی ور پسی رہو نہ لے گو چیف جسٹس نخپلہ ور پسی رہا جی وی حضرت راگے ور پسی چیف جسٹس دے تا سوکلا دا علم ہم پریشانا زناور ہم پریشانا اولان کے یو بلا واقعہ اگا قاضیان ہم دا سوچی اگی با دا چا پروان نکولا یو زل سا مسئلہ شوا او سا گواہ خبر شوا نو بادشاہوی زبا دے گواہم قاضی ابو یوسف چیف جسٹس وطویستا گواہی نا قبلی گی تا پاسکے اللہ ننمون کی ار یو کس پاسک دے ار یو کس پاسق دے اغزت جگوری وی ولی پاسقیم وی تب پاسق زکے چھتا تارک الجماع ہے تا جمع سرمونس نکے مونسا اگو تے حضرت زمان ہو کارون ایڈیر بادشاہ منو مند او ترلا دبتری کارون او دادا نو جمع رانوشن والتا زان لمونس مونس پابند دے خو جمع تینا کلا کلا دگا کیونکہ تب پاسق استا گوائی نو قبلی گی لرشا قاضی ابو یوسف تاریخ لکھی چھ پخپل دیوان کی وڑو کی جماعت جوڑ کو او دا غیر پارے امام مقرر کو چھے غاٹ جمع لنشم تے اے والا جمع کی خو جمع سر بمونس کم چھے دا فیسق دا دا برا نلریش نو دا قاضی ابو یوسف پس راغے بادشاہ چھے سوکلا دا علم پریشان دے ساروی پریشان دی باران نکی گی حضرت سوال ہو کے زارے لے پارے حضو جی رازے چھے حضو زارے لے قاضی ابو یوسف تا خو پتا ودا کاغذاتو فوراً و تاویده سشی زاری وی زاری خبری رستو که ومخ که تا سر پا سرکاری کاغذاتو که سرکار پا کاغذاتو که دیوان که پردیز مکی را گلی الان که دا سرکار دا خود طولی کنا نچنن ماو تا شاملات قبضه کردی دادی بای زمان دعا با قبولشی سرکار سر و پا غلطه سر را گلی وا الان که سرکاری که استعمالی که نو سرکار با بیسی که خویا با پاکی اسپتال جوڑی یا با سد جوڑی یا با سد جوڑی چو طول خلقو تے پیدے کانا زان لنا چستا پا ملکیت کی دی تاثر پا سرکاری کاغذاتو کے پردیز مکی راغلی دی پاکی لیکن کو پاکی لکل کلی دی بادشاہ پا اغزے باندے اڈر جاری کو چرا کاغذانو تفتیشو کے او چد چا پردیز مکی سرکار پا قبضہ کی راغلی دی پا کاغذاتو کی رجسٹر کی ورپسی ہے اوخی جائے واپسی قاضی ابو یوسف پا آغذے کی لاسو چتکلو بار نہ دے ہوتے پا آغذے کی نہ شاڑی تا ہوتے رے نہ جمعات تا ترے رے نہ نفلو نہ کڑی دی او دعائے شروع کلا او دعائے کول اللہ پا مخ باندے لاس نورا کگری چی پا شبو شبو باران شروع شو دا دے مونگو تاسو دیتا نویو تیا سترگی را باندی پٹی دی دا بچو را سرا غم دے دا خپل آخرت را سرا غم نشتا تو بم پکی کڑی گی او کنا جائز مال پردے حق دا سرا دے ستا بچی بم پکی کڑی گی دانا چی اگی بھئی مونگ لخو پلار را کڑی دا سرسترگی والا اللہ ورکڑی دی خبر اپ ہوئی گی اگی ایک ورکڑی ستا غالا پی نخلاسی گی دا اگی غالا پی خلاسی گی تو بم پی گرفتاری ستانا بم مطالبہ کی گی او پا آغازے کے بسکے آغازے باندے خود پیسے نشی ورکولے دا آغازے دا پلک بدلا خو پلک نرے دا غستانے کے ستا حجونا ستا ذکرونا ستا منزونا دا بدنا بلوڑی زان بتا ستڑی کڑی بل بدنا اوڑی دا دے دا پاس اپ مسکین نشتا اللہ دے مونگ دا دا مسکینے نو ساتی وہ دنیا کی کہ مسکین شیو سڑے دلوگی دلا سا وہ رڈیر زیاد شی مرگ راشی کنا قبر نخرابی گی حشر نخرابی گی او دا مسکینی دا پردی حکون دا غستا حشر خرابی ستا قیامت خرابی آغا دا سی فقیری دا چی دا غین پس بیا مالداری نشتا دلتا خو فقیری تبا فقیری زوی با دینا او کرشی خدای با در باندر وز راولی آل تا خوستا زوی گوری تالا زوی نے کہن رشی در کولی که زوی دے غٹ علم دے غٹ دیندار دے بیزار بے یو نے کہ تبا نی تیار حدیث پاک کی رازی یو نے کی مورو پلار لبنور کی نیک بچے گوری اس خواستیم زمونگو استاد کنے تفتی
نو الله رب العزت ته د پردي حقونو نه زمون کوزرونو کې کرکه پیدا کړه. او الله رب العزت ته ما تاسو ټول لپاره د خبرو باندې عمل کولو توفیق راکړي. الله رب العزت ته زمون کومیاس کې اتحاد اتفاق پیدا کړي. وما علينا الا البلاغ.